صاحب دا یو لوی ولي تېر شوی زموږ حکیم الامت مولانا شفاعي تانوي رحمت الله علیه د خلفاء او خلیفه ده اصوفات دغه یو کتاب معاذ درد محمد ما سره سته کله کله زه ګورم زه چې مطالعه کوم د کتابونو نو داسې دا تاسو ته فاروان ځان نه درښیم طالبانو په دې سره شرمېږي ولا حیا څه خاصې دي په دا کتابونه تاوي را سم دیولونه تاوي نو بیا چې کله به خپل کتاب ستل سن بیا د بزرګانو کتابونه ګورم خارجي مطالعه کوم دا معاذ درد محبت مې ورز راواخ د اسمي کوت هغه کې یو طالب واقعا لیکلی طالبان ډېر پاک خلک قسم د طالبان سره ګوري ما دومره مینه محبت پې راځي دومره باندې ګران لکه خپل زمن ډېر پاک خلک دي طالبان ډېر او په دې وخت کې امام شافعي رحمت الله علیه وایي د خپلې زمانې خبره کوي وایي طالبان د دین چې اولیا نه وي فمن هېڅوک نشي کولی ولي چاته وایي چې هغه کې زهد عن الدنیا وي دنیا یې تر کړې وي نو طالبان ټولو دنیا تر کړې دا ځوان طالب پیسې نشي ګټلی دلته ناسته مدرسې ته راغلی اوس یو طالب ما ته کیسه کوله د مدرسې یو طالب دی زما مرید دی جمعې فرض مې اراده وه چې هلته مجلس موږ جمعې فرض هلته مجلس ذکر یې په جومات کې چې زه مجلس ذکر د درس یم خو کرایه نه وه راسره خوا مې ډېره بده شوله طبیعت مې هم خراب شو دته مې څه ونه ویل مې بیا نور متاثر کېږي چې لکه زه ډېر بد حال یم نو ما یا الله په ځان سره کېناستم یا الله دا ځوان طالب ده دونه کرایه نشته ورسره یو لس شل روپۍ چې هلته زموږ مجلس ذکر ته راسي نو دا طالبان اولیا دي ولي هغه ته وایي چې تارک دنیا یي زهد عن الدنیا نو دا طالبان ټول تارک دنیا دا هر طالب تارک دنیا او دا طالبان ځوانان پیسې ګټلی شي بالکل یې ګټلی شي او دا چې دې مدرسې ته راغلي دي دا نه اعلی نه اعلی اعلی نه اعلی په مقام د فضیلت او د بهتري باندې په ټول انسانیت کې الله دوی ته لوی فضیلت ورکړی ډېر قابل احترام دی حکیم اختر صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي چې یو طالب نو سبق کې د استاد نه دا خبره زده کړه ستومانه خو نه وي ګرمي خو هم نه کېږي الحمدلله یو طالب نه طالبان ډېر مبارکان دي چې څه واوري بیا عمل پرې کوي که نه چې څه واوري عمل پرې کوي متشفي صاحب رحمت الله علیه دیوبندي هغه په درس کې ویلي چې علم نافع چاته وایي علم نافع چاته وایي طالبانو باندې سوال چا یو سویل چا بل سویل وی حضرت یې تعریف که علم نافع چاته وایي چې یو هغه عالم چې خدای ورته علم نافع ورکړي وی عالم د علم نافع هغه نه چې څه یې زده کړي په یو ټول یې عمل بس دا هلته به د علم نافع تا ته هم فایده درکوي بل ته هم فایده ورکوي چې زده یې کړي او عمل پرې کوي طالبان خو مبارک څه واوري بیا عمل پرې کوي او دا خبره بل هم یاده کړي طالبانو که په مدرسه کې وي علم دې راغی د عمل طاقت هم درکې وو خو په خپل علم د عمل نه و نو دغه علم د الله په نسبت باندې مقبول نه ده علماء تصوف فرمایي چې د مقبول علم علامه څه ده چې د عمل دروازه ور وټکوي که ستا علم د عمل دروازه ور ونه ټکوله بلکې د ګناهو دروازه یې همیشه ټکوله د غیبت او د درواغ او د حسد د نورو ګناهونو دروازه یې ور ټکوله پوه سه چې د علم دی مقبول عند الله نه ده دا رقم خو شیطان سره مو ډېر لوی ملا و دومره لوی ملایي خدای ورکړی و بعضې خلک وایي چې د فرشتو استاذ و او د ډېر علم د وجې نه د فرشتو له جنس نه حسابېد طاووس الملایکه به یې ورته ویل لیکن علم نافع نو متکبر و حریص و دا جهطلبه و کرسي پرسته و ځکه خو سجده نه کول آدم علیه السلام نو طالب که په علم باندې عمل نو دا طالب دی پوه شي چې په دې علم د الله رضا نه مرتبېږي دا علم قبول عند الله نه ده هسې ځان مه پاڅه به کور ته ولاړ د مور و پلار خدمت وکړه هغه درته بهتر ده نه دا چې دا مدرسه کې مړۍ ضایع کوي او هسې الټه په حرامو باندې مبتلا یې الله اکبر لا اله الا الله نو دا طالب دا مسله یاده کړه چې دا کونډه ښځه نه د کونډو سره کومه کول پکار دي د طالب ګل خو مبارک ده ساده تعلیم داسې ملا مولا نو کرار یو کونډې دروازه یې ورته کوله ډز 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 هغه ته ویلي څه وایي طالب ګله که څه ضرورت وي زه بازار ته ځم شی به درته راوړم هغه ته نشته ضرورت
خو به سبا بیا ورغلی د طالب مبارک ته علم باندې عمل کوي. طالبان ډېر پاک خلک دي. الله اکبر. دوی ته به هله پته لګي چې کله د قیامت ورځ دا طالبان د دین د دوی د مقام نه مرتبې پته به هلته لګېږي انشاءالله. ولې دا څومره لوی خلک دي، څومره الله والا خلک دي. الله اکبر. دا چړیان دا وړ وړ طالبان مبارک. یا د طالب بیا اخیر د ښځه هم خامخا ځوانه به وه، د طالب هم ښه ځواني به وه. طالب ته لږ راننوځه 100 روپۍ درکړه. طالبان ته خو دا ټولو خلکو دا ښځې ورته مورانې خوند ښکارېږي. دی ورته نوتی نه، هغې ورته ویلي چې طالبه ما حاجت به پوره کوې که نه د باندې وزن بدناموم دی. طالب ویل یا الله یا الله زه طالب یم د مدرسې، ما خو جنت ګاټه، دا به څنګه چل کېږي؟ طالب ډېر پریشان و. په دې وخت کې رب العالمین ته سوال یا الله څه طریقه راوښیه، یا الله څنګه به زه ګناه کوم؟ ځکه د ګناه مزاج دا ده چې ګناه کوي په یوه وخت کې لا یزني زان وهو مؤمن. نو دې حدیث نه معلومیږي قانوني طور سره چې ګناه کوي په یوه وخت کې ایمان له سړي نه لږ راوځي پاس ولاړي. ځکه ایمان او ګناه چاته زړه کې ایمان هم یو کافر کېږي نه، خو هغه غریب ورته ولاړي نه ایمان ورته ګوري، دی په مردارګي لګیایي، دی په نجاست لګیایي، دی د الله تعالی په دشمني لګیایي، دی د پیغمبر مبارک په دشمني لګیایي. نو طالب یا الله زه خو طالب یم، اوس داسې څنګه چل؟ ډېر پریشان سوال یا الله څه حال راوښیه. الله عز وجل په زړه کې ورته واچول چې دا تشناب څه دی دې کې. طالب دې هغه ته ویلي، ښځې ته ویلي چې زه لږ له اودسماتې په عذاب یم، تشناب کوي دلته. هغې ورته ویلي صحیح ده تشناب شته، ولاړ شي. طالب سیورې ولاړ. نو دې نه مخکې دا خبره ښځه بیا دا وروسته به مرتب وکړو بیا. نو طالب چې هلته ولاړ نو اودسمات خو یې نه کوو. نو پخوا خو داسې منظم تشنابون نه و لکه دغه چې هغه اوس هم په دې دیهاتو کې دي. زموږ استاد مبارک فرمایي د ډیچ وال دي. نو د ډیچ وال نو طالب کته کې ورټیټ څه تر دغه ځان ټول په مردارګي ولاړ. راووت چې راووت ښځه ورته وځه خدای دې غر کې ته خو لیونی یې، وځه مردار خوړه. ګوره دا سخته قرباني ده، دا سخته قرباني ده. الله دې پاره ټول ځان په غولو ولاړي، د ګناه د نجازت نه ځان په غولو باندې ولاړي. دا ډېر سخته قرباني ده. نو طالب چې راووت نو ډډوزي بویونه ورنځي، ټول خلک منډې ورنه وایي چې دا څه لیونی راغی. نو بیا ولاړ ځان یې ومینځه، پاک یې کړه، کالي یې پاک کړه، بدن یې پاک کړه، غسل یې وکړه. نو حکیم اختر صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي چې دې طالب نه د مرګ تر وخته خوشبویي تلل، عطر به یې نه وهل، ډېره او نادره خوشبویي به ورنه. یو ځل استاد ورته ویلي طالب دا خوشبویي دې له کومه کړې ده؟ دا موږ ته هم لږ راوړه یا یې راکړه، دا څه عجیبه خوشبویي هر وخت دومره ځي خو تمامېږي هم. اخر هغه طالب مجبور کو استاد او استاد ته خبر ورکړه. د طالبان خو ځي ډېر پاکان وي، دا ګناه نه کوي. نو په هر صورت نو بل به هغه څوک د عرش د سوري لاندې وي چې هغه یو ښځه ورته دعوت ورکړي او دی وایي اني اخاف الله، الله نه ډارېږم، د قیامت ورځ د عرش د سوري لاندې الله جل جلاله مېلمه وي. او بل هغه څوک چې په ښي لاس باندې خیرات وکړي، چپ لاس هم پرې خبر نه شي، دا باندې عرش د سوري لاندې. نو تاسو خدمت کې ما عرض کوم چې رب العالمین ته تضرع ربي زدني علما، ربي زدني علما. کم از کم د هر منظور است 11 وارې وایي، او ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري، دا دعا هم 11 وارې وایي. صحیح. نو بیا به ان شاء الله العزیز الله جل په علم کې زیارت راولي، او په علم به الله جل د عمل کولو توفیق درکړي، او علم به قرآن او سنت برابر شي. قل ربي زدني علم. ښه تعلیم چاته وایي؟ ښه تعلیم فضایل خو یې طالبانو ډېر درته بیان دي، او ښه تعلیمي او د دې تحفظ پکار. ښه تعلیم چاته وایي؟ ما درته ویلي چې څه زده کړي هغه عمل وکړي، که زړه یې غواړي که زړه یې نه غواړي. یو څو خبرې د ښې تعلیمي لپاره پکار دي. اول د وخت پابندي، د اوقاتو پابندي. طالب باید د وخت پابند وي، اوقات ضایع نه کړي. علماء تصوف فرمایي د اوقاتو حفاظت دا د انسان د عظمت علامه ده.
کوم انسان چې اوقات ضایع کوي هغه بې عزته ده، بې عظمته ده. نو د اوقاتو پابندي وخت به نه ضایع کوي. طالب مولانا شیخ الهند رحمت الله علیه وایي ما داسې طالبي کړې ده چې دا سیاست نه ده، دا ما پې نه ځان داسې چې دا څه ځناور نوم ده او که د حیوان نوم ده که دا څه شی د دنیا نه به خبر نه. او موږ طالبانو ته خو د خدای خیر پېږي دا ښه علم ځکه نشته چې دا دومره پنجې په جبانو کې اچولي د ټولې دنیا نه دوی خبر. اوس د طالب یکسویي وخت مه ضایع کوه. یکسویي شیخ الحدیث مولانا موزکریا رحمت الله علیه فرمایي وي زه 4 میاشتې مې څپلۍ شکېدلې وه خلاص نه وم زه لاړ سم دکان ته موچي باندې څپلۍ وګڼم. او موږ طالبان د بوتخاک چرای په ټولو ټولو کې د موږ طالبان ناست. زه کله کله راځم ما نه وینم، زه دا تور شیشو کې ګرځم یا د نه ما څوک نه وینم خو زه وینم کله په چوکونو کې م ګورم. نه که دا وایي چې دغه فضایل د کوم طالب علم چې دی دغه مقام خاصه د ولایت دی الله چې طالب ته اصیله ده چې نور خلک په لمنځونو په تهجدونو په ذکرونو په دې باندې مقام ته رسېږي، ته د قطبي په مطالعه باندې هغه مقام ته رسېږي، ته د شرع جامع په مطالعه باندې هغه مقام هغه چې د حدیثو د تفسیر او د جلالین او د دې مطالعه کې خدای خبره کوم مقام دی، خدای خبره کوم مقام دی. علم یو الله جل جلاله د وختونو دا موبایل او دا شی دا اوس موږ د مدرسې انتظامي وال غریبانو ته ځګر موبایل د نوړي نو ما سره دا وړکای موبایل دا مسند دی مړ دا ول اخیرا هم ډیر زیات زوړ دی اوس زه په څه ضرورت ته چې شی تعلیم قرآن خوانه کو مدرسې کې تعلیم کو نو وزیر یې نه د سرمایه‌دار یې څوک دې څه کوي. او یکسویی کم تعلقات په ځواني کې علم د نظافت او طهارت لحاظ دا د ملائکو خاصه دی. جبرئیل السلام چې راغلی څنګه سړی چا نه پیژاند ځوان پاک علی اغوستلی طهارت پکې نو کم تعلقات یکسویی دا د فرشتو صفت ده. ته چې د فرشتو پر صفت باندې ته ګوره بیا د خپل علم شان متشفی رحمت الله علیه کړي وای ما دا تجربه ده چاته چې خدای دا لوی نه لوی علم ورکړی قوي نه قوي علم الله ورکړی نافع علم الله ورکړی زیات نه زیات مؤثر شي پکې هغه د وختونو اهتمام د وختونو نه ضایع کول کم تعلقات. حضرت فرمایي موږ سیاست پیژنو دا جناور ده چې اوس په طالب ګوري په دنیا د خبرې او په امتحان کې بیا نقل امتحان کې یاره وي ته وګوري خړ مخ کې نیولې جناور یا بل تر شي بلا والے چې ته په خپل باندې همت وکړي د ښه طالب لپاره دغه فضایل تحفظ لپاره به طالب وخت ضایع نه کړي. تعلقات کم وي چې طالب د موبایل راوړی په شپږ سوه څه کې ملګري کې یو واتساپ دی واتساپ ته بل سنگر سنجر ته کوم سنگر دا بلا خبرې قسم په خدای دا ظاهري قاتل دی. متشفی رحمت الله علیه لیکلي زه د دیوبند علماو کتابونه ډیر ګورم. طالب چې د سیاست سره تعلق د نور دنیایي خبرو سره دا سمي قاتل دی ظاهري قاتل دی. حضرت تانوی رحمت الله علیه بدا اجازه نه ورکوله طالب ته چې د مدرسه کې انجمن جوړ کړي انجمن باندې د طالبانو سبق وباسي زه وباسي دا له سبق وباسي او نه حضرت پایده کې بلد سي وکړه سړي اجازه ته کوم په دې شرط چې طالب ته موضوع ورکړي چې اسباب د غیر مستند څه دي نه طالب تاسو ورکړه اسباب د غیر مستند په تقریر کې مرفوعات څه دي د مبتدا حالات بیان کو مرفوعات کې د فاعل بیان کړه مفعول منصوب دې طریقې سره ما اجازه ده. او دا څه کې څو فرض دي په لمانځه کې څو فرض دار کم ترتیب سره بیان هغه به یې طالبان په علمي طریقې به هم نسو نکسوي دوهم هغه د کتاب د استاد د مدرسې هر شی چې نسبت علم ته کېږي ادب ډېر زوی شي ډېر نهایت د کتاب ادب کتاب ډېر ادب کوي ګرځونه به نه ورباندې پرېږدي په منځ کې به کاغذونه نه ږدي. حتی لوسه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په حالاتو کې راځي چې ما ټول ژوند یو تس کاغذ هم بیا اودس نه در اخیستی څومره چې اوس په اودس باندې کتاب سبق وایي
دا مو وایي چې دا د منطق کتاب نه زه اودس ته ضرورت نشته او د حدیث کتاب نه اودس کول پکار نه چې بس علم ته نسبت کیږي نو اودس همیشه به اودس ګرځېدل دا په علم کې ډېر برکت راوړي سړی چې همیشه په اودس ګرځېږي دا الله عز وجل د ګناهونو محفوظ کوي الوضوء سلاح المؤمن اودس د مؤمن اسلحه ده نو ادب د کتاب حتی علما فرمایي چې د منطق کتابه پاسه نه ږدي اول به تفاسیر بیا احادیث بیا فقه داسې ترتیب سره په کتاب له پاسه شی نه ږدي تعلیم المتعلم خو د ملګرو لیدلی فقه کې واقعه لیکلې غالبا ما ډېره پخوا کتلې وه اوس مې ذهن ته راغله د هدایه ملا وایي زموږ یو ملګری و هغه په کتاب باندې مشماڼۍ ایښې وه حالانکه مشماڼۍ باندې خط لیکه دا یې له پاسه په کتاب ایښې وایي موږ استاد ورته ویلې بر نه یابي پیدا به یې نه کړي بر نه یابي پیدا به یې نه کړي علم بیا د ویډیو څومره زیات مؤثر په علم کې چې دا هغه ادب ده د کتاب ادب د قلم ادب قلم باسباب العلم کې الله تعالی په قسم والقلم وما يسطرون درې قسمه قلم د خیر بل باس قلم دا دنیا ټول په قلم ګوت کې ما شاهي جهان وزیر ټول دنیا باچا نو قلم احترام د کتاب احترام څونه چې د وسنه کیږي مونږ طالبان چې کتاب ګوري او درته پروت دي شي ګوري دکنه او مونږ تجربه ده هغه طالبان چې د کتابونو ادب نه کوي قسم په خدای اوس په سعودي کې لکه بالی جګي یاد نه څه جګي بالی دا پرشونه خرڅي په نورو ملکونو کې چې کتاب پروت دی به کتاب نه او ډیره بده خبره کتاب ته اوت خرڅېدل حتی دو طالبان یو طالب دا چې کتاب یې کوت څه به کوي ډډه به یې واله بل کتاب نه غناس استاد ته وتیل طالب خدای پاک علم درکړي خو فضل به دي نه او دا بل طالب چې ورته ناست دي ته طالب الله علم هم درکړي او فضل به هم درکړي نو د کتاب ادب د استاد ادب پام طالبان استاد سره ډېر ادب کوي استاد سره ډېر ادب کوي کو استاد در باندې ګرم وي هم ادب به ساتي استاد خو ګوري طالبان تاسو ته په خبره پوي کوم الله جل جلاله عادت دا چې چاته علم بذات نه ورکوي په واسطه یې ورکوي پیغمبرانو ته چې علم د نبوت راځي په واسطه ده جبرائیل علیه السلام موسی علیه السلام په کوی تر کې چې خدای پاک سره خبرې وکړلې نو خو هغه ونه وکړ د ونه आवाज راته دا د خدای پاک عادت تعالی چې علم د نبوت په واسطه باندې ورکوي نو دا استاد د تا او د الله په منځ کې واسطه ده الله تعالی د استاد په ذریعہ باندې طالب جان ته علم در نقل کوي الله تعالی د تا د علم د انتقال لپاره د استاد انتخاب کړی دا انتخاب دی الله جل جلاله د استاد سوړکې شي نه د استاد خپل ذمہواری د خپل مقام کې خو ستا هم طالب ګوره د استادانو ادب وکړي کله استاد ادب نه وي علم ختميږي علم زایل کیږي علم نه راځي استاد ادب ډیر ضروري دی باز طالبان د استادانو سره بیا ادب کوي د استادانو د طبيعت خلاف خبرې کوي دا ما کوي طالبان دا کوم لوی علماء چې تیر شوي دي د لوی علم چې الله ورکړي په دې لوی علم کې ډیر اسباب دی یو مهم سبب د استاد ادب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته خدای پاک ډیر لوی علم ورکړي ډیر لوی علم الله ورکړي رسول الله مبارک فرمایي وی کدا ایمان د سرایا ستورو سره لناله رجال من الفرس او د دې حدیث مصداق حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او امام بخاری رحمت الله علیه او سلمان فارسی ده دغه یو په ملای لاسي دغه د استاد د حضرت حماد رحمت الله علیه کور طرف ته پخیم نه ورغځول کور طرف ته به پخی هم نه ورغځول دا د ما د استاد کور ته څنګه پخی وسو دا خو ما د علم قبله ده ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب دا ما د علم قبله ده ما تعالی تعالی د پوسټ باندې علم نقل کړی علما نه شاعر الله وی د الله د دین علامینو استاد ادب طالبانو پام کوي چې بیا ادب ته ونیسي د استاد به ډیر ادب کوي ډیر زیات ادب کوي ما درته ویل څومره لوی علما چې تیر شوي دي دغه په علم کې بعمل علم کې نافع علم کې لوی مؤثر شي د استاد مبارک ادب استادان ادب لوي شي چې د استاد بیا ادب کړي خسر دنیاها والآخره خسر دنیا والآخره هلکې راځي استاد ادب چا چې استاد بیا ادب کړي
هغه دنیا او آخرت الله خراب کړی. شیطان بیا ادبي وکړله د رب العالمین، یا د خدای حکم یې نه ومان کنه، نو الله جل خپل دربار نه وسار. نو استاد ادب طالبانو پام کوي، استاد خبره مې کوي یو نیم طالب ته خدای پاک ذهانت او پوهه ورکړي، نیغه کوي کېږي کنه. هغه ډېره غټه وایي. یو طالب ما سره سبق ویلی سره جامع مانا ویلی یاد نه نو ما ته طالبان ویل دا طالب ډېر ذهین طالب دا، رښتیا ډېر ذهین. طالبان د بس تکرار کو دا څنګه لهجه به ما استعمال کړې وه، حتی ما ورځ غوږ ورته ونیو کونجي کې چې ما خندلي وو هلته به ورسره وخندل، د ما خندا به یې محفوظه کړې وه، دونه ذهین طالب. نو ما ته طالبانو ویل چې دا طالب ډېر ذهین ده، دا ذهینان موږ ډېر سم کړي دي. یا نو دی چې ناست ولګي ببر غوندې په ناست یو ورځ مې یوه پوښتنه ځینې وکړم هلکه دا چې څنګه ده دا نه چې ذلیلاوي مې شرماوي مې استغفر ما چې لږې دا هغه لاندې شي فشار یې ټیټ شي بس بیا عزت نه ډېر وخت بیا تېر شه بیا مې داسې یو دوه پوښتنې ځینې وکړل ته دا څنګه بیا یې نه وزده. قسم د زما ملګرو طالبانو شاګردانو مریدانو ته ویلي چې الله یې مولوي صاحب سره ښه وکړي، ما خو ډېره زیاته اصلاح وکړل. زه خو فره ایسته ما خو یو شی هم نه دي زده، ما خو به دغسې ډېر علامه یم، زما خو یو شی هم نه غر مخکې ولاړ یي خیال ګران. نو دا لیک چې زده یې هغه ډېر نیغه کوي کېږي. او دا مه وایي طالبانو دا حقیقت درته چې استاسو نو استاسو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په احوالو کې راځي چې د طالبانو ته سبق ویلي نو بیا به په سبق منځ کې لږ ودرېده، چا ورته ویلي استاد محترم ولې درېږي؟ دلته ورکې ګیم کوي، دا ګیند وایي که څه وایي پښه یې وایي فوټبال کوي ګیم کوي، او دا یو کس ته دې خواته چې رامنډې کړي زما د استاد زوی ده، نو زه وشرمېږم چې اوس څنګه زه ناست یم ما د استاد زوی دې خواته تېرېږي، نو احتراما ورته ودرېږم. نو طالبانو ویلي چې نو دې استاد نه به د څه زده کړي؟ علما دا کتابو کې استادانو دا واقعه ذکر کړی والله اعلم. نو چیرې ځینې ویلي دي کوم مستند ورکولی ما ته دا نه معلومېده چې دا سپی څنګه بالغ کېږي. ده نه مې زده کړي چې سپی بالغ کېږي چې دا پښه جګه کې امتیازي کوي بیا بالغ او چې پښه نه جګوي بیا نابالغ. د استاذ ادب بعضې طالبان د کشرانو استادانو ادب نه کوي چې شیخ الحدیث وي د هغه ورته سم استاد ښکارېږي چې بیا زما غوندې لږ هغه وي نو بیا خو بیخي دغه ورته ښکارېږي. نه د کشرانو استادانو چې تاسو واړه کتابونه ولوایئ دا ستاسو بنیاد هغه جوړ کړی دا چې ته اوس لوی دورې ته رسېدلی دا وړوکو استادانو د کوشش ته هغو تاسو بنیاد ایښی ستاسو بنیاد یې مضبوط کړی تاسو سره فارغ کړی ولو کان تاونه صرف بایي ولې نه یې ویلي طالب نهمیر ولې نه یې ویلی. مولانا عبدالرحمن فانفتي رحمت الله علیه غالبا دا یو لوی مشهور عالم د علماء دیوبند تېر سوی ده او دا چې دا ډېر ذهین دته به امام ترمذي وخت خلکو ویلي دی خپله واقعه بیانوي. زه په یو مدرسه کې وم چې دا واړه کتابونه مې ویلي وو په مدرسه کې د استادانو. نو زه د علوم دیوبند ته راتلم نو مدرسې ته ورغلم چې د استادانو نه اجازت واخلم. نو په دا مشرانو استادانو وګرځېدم یو کشر استاد مې هغه موجود نه و راغله چې رالم د علوم دیوبند مدرسې ته چې رالم ذهن مې داسې بند سو چې یو شی مې نه زده کېدل. حیران سوم ما یا الله دا څه چل را باندې اوس هو فکر مې وکړو هغه یو استاذ نه مې اجازت وانخیست کیدای شي هغه خفه سوی. پخوا خو ټلیفونونه خط مې ورته ولیکه خط مې چې ورته ولیکه چې استاد محترم زه درغلی وم ستا ملاقات او اجازې ته خو ته وی نه نو بیا ما انتظار نه سوی کولی نو راغلم ممکن ته خفه سوی قصه واقعه داسې وه. استاد په جواب کې راته ولیکل چې یقینا خفه سوی وم او په دې خفه وم چې ما نه خو د واړه کتابونه ویلو نو زه د استاد په حیثیت تا نه بللم نو خفه سوی وم. وګوره د استاد خفګان چېرته و په طالب یې چېرته اثر وکړه کارونه خو د الله جل په لاس کې کله کله بعضې خلک په خدای ډېر ګران وي او ما داسې کیسه نه نو ما درته دعا د خدای پاک علم نافع درکړي. عبدالرحمن فانفتي رحمت الله علیه فرمایي چې کله ما ته خط راغی ذهن مې خلاص بالکل کلاس سم. نو د استادانو ادب دا ډېر اهم دی ډېر ضروري طالبانو ته کتاب ادب
دا تختنه چې دا کتاب پکې د دې ادب هر شي چې نسبت علم ته کیږي د دې ادب دې سره ان شاء الله عزیز علم کې ډېر زیات قوت راځي. نور خبره بس کوم درته او 15 خبرې پکار دي درس دوران کې دا کال سر کې ګمان کوم ما کړی وي کې نه وي کړی خو 15 خبرې پکار دي درس دوران کې. اول استماع. درس دوران کې الله بخدای پاک ته ښه علم درکړي چې استماع صحیح اوریدل کې غوګونه دې هلته متوجه کړي داسې نه غوګونه دې بل ځای ته متوجه. استماع کامل. اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. استماع ډېره ضروري ده. او دوهم انصات. چوپ کېږي به داسې نه چې هلته استاد سبق ته چیچ کې دا علم نه راځي دا حجابات دي. داسې نه چې هلته استاد سبق وایي هلته تا پراټه ایښي هغه وهې دا ډېر طالبان بسکوټونه خوري ما ته معلوم دي که نه دغسې نه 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 استغفر الله استغفر الله. ته خو د ډېر یو لوی مقام یو لوی عظیم المرتبت مجلس کې ناست دی. ته خو ډېر لوی مجلس کې ناست دی د علم په مجلس کې ناست دی. گلشن محمدی کې ناست دی د نبی رسول مبارک باغیچه نه. نو تم شی انصات چوپ کېږي به چوپ بالکل چوپ کېږي به او داسې نه چې بلې خوا ته متوجه یې. ډېر طالبان یې چیس کې موږ سره دوره کې یو طالب یو کالب نو چې کې به یې دا درس دوران کې به یې مړۍ خوړله دا چې به یې دومره ډک زه به له شرمه به مې ورکتی نه سوی قسم زه به شرمېدم د ده په ځای باندې. ګوره دا ډېر خطرناک ده دا هسې د خولې خبرې نه دي دا اثر بیا وروسته چې ملاسې بیا اثر ښکاره کېږي. مولانا عبدالحق رحمت الله علیه فرمایي وایي موږ د علم دیوبند کې سبق ویلي نو بیا اصول الشاشیم دی استاذ نه ویلي نو انسان کله کله استاد مطالعه نه کړي یو ځای ودرېږي نو استاد ودرېد یو ځای بعضې طالبانو ته زده دي نه ده نو بیا چشته یې اخلي نو وايي ما زه ډېر خفه سوم ما وزړل استاد ته مې ور وزړل چغو چغو مې وزړل خفه سوم دومره لوی عالم د طالبانو ودرېد او بیا طالبان داسې خبره وکړه دا راته چې بچي ولې زاړې عبدالحق ما ورته طبیعت مې خراب شو ډېر تا په حال باندې نه خو د خدای طرف له ده داسې خو موږ دعوه د علم کلي نه ده کړې الله تعالی که موږ ته راوښي روبه ښي که نه یې راښي دا الله تعالی نه راوښودل نو خلا دې خبره. مولانا صاحب رحمت الله علیه فرمایي وایي زه په دارالعلوم دیوبند کې بیا مدرس وم اصول الشاشي بیا ما ته راکړی وه خدای شان یو ځای زه ودرېدم طالبانو حضور کې ودرېدم یاد نه چې ودرېدم یو طالب هم پانه چې د ټولو ما ته راوزړل ځکه ما استاذ ته ورزړلی ما استاذ ته ورزړلی وو ټولو طالبانو ما ته راوزړل یو هم رانه جګ نه سو وجه څه وه ما استاذ ته ورزړلی وو. نو انصات درس دوران کې چوپ کېدل که نه او دې سره سره اهم شی هغه چې نهایت اهم ده هغه کشف الحضور همیشه حضور فی الدرس حضور فی الدرس دا زیری چې اخلو موږ دپاره شرم دا چې مدرسې ولا زیری اخلي ډېر د شرم خبره دا ډېره د شرم خبره طالب حاضري به څنګه اخلي چې ستا که نسته حضور فی الدرس. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه چې الله دومره لوی علم ورکړی دی په خپله وایي دوه شی وو یو د پیغمبر مبارک دعا چې ما ته وکړله او بل هغه حضور فی درس ده. ما مهاجرو انصارو پیسې ګټلې زراعتونه یې کول ما یې وخېټه وه یو زوم کله مړه کله وږي او 3 کلونو کې 3 کاله د پیغمبر مبارک سره تېر کړي په اووم کال هجرت ایمان راوړی په 10 کال پیغمبر مبارک اخرت ته تشریف وړی 5304 احادیث ورنه روایت شوي دي او نور چې دلته پاتې دي نه دي روایت شوي والله اعلم هغه به څونه دا روایت یې کړی د احادیث 5304 احادیث او اهم شی پکې حضور فی درس کې حاضرېدل دا ډېر ضروري دي. استماع انصات ثم الحفظ. علما فرمایي بیا به یادوي د یادولو 2 طریقې دي چې دا ذهن استعمال کړي. ذهن مونږ سترګې استعمالو غوږونه استعمالو ژبه استعمالو لاسونه استعمالو ښې استعمالو د خپلو مقاصدو دپاره په سترګو لیدل کو غوږونه اورېدل کو استعمال سره زیاتېږي. یو حافظه څومره چې ډېره استعمال یې دومره ډېره قوي کېږي څومره چې ډېره استعمال یې دومره ډېره قوي کېږي. تاسو ګورئ هغه حافظان چې حفظ یې کړی دی هغه حافظه ښه وي په نسبت سره دا نور طالبان او دوم چې خپل همت
کوشش څومره زیات استعمالوي دومره زیاتېږي دومره زیاتېږي. نو حفظ ثم الحفظ دا چې په سین او دوم طریقه دی فدار چې څه د استاد نه وایي او لیکو محفوظ کو ځان سره. العلم سید و کتابته قید و علم چې دا ښکار دی ولیکل دام قید. كل علم ليس في القرطاس فقد زاه كل سر جاوز الاثنين فقد شاع. کوم علم چې په کتابچه کې نه هغه ځای کېږي د انسان ذهن له کمپیوټر دغه کله کله خود به خود شیان ډیلیټ کړي او مار سره زیاتېږي. یو حافظه څومره چې ډېره استعمال دومره ډېره قوي کېږي څومره چې ډېره استعمال دومره ډېره قوي کېږي. تاسو ګورئ هغه حافظان چې حفظ یې کړی دی هغه حافظه ښه وي په نسبت سره دا نور طالبانو. او دوم چې خپل همت کوشش څومره زیات استعمال دومره زیاتېږي. نو حفظ ثم الحفظ دا چې په سین او دوم طریقه دی فدار چې څه د استاد نه وایي او لیکو محفوظ کو ځان سره. العلم سید و کتابته قید و علم چې دا ښکار دی ولیکل دام قید. كل علم ليس في القرطاس فقد زاه كل سر جاوز الاثنين فقد شاع. کوم علم چې په کتابچه کې نه هغه ځای کېږي د انسان ذهن له کمپیوټر دغه کله کله خود به خود شیان ډیلیټ کړي او هر هغه علم چې هغه درلم بس مې کوي. ښه دا ډېر ښه دی جزاک الله. درود شریف وایي. الحمدلله. نو لیکل د کتاب لیکل سبق لیکل دا بیا ځای کېږي. زموږ د دورې او طالب څه کال پرچه لیکلې وه نو ما بس کومه خبره کړې وه هغه به یې لیکلې وه او دا خو چې درس دوران کې ما پسې لیکل کړي وو که نه نو هغه به یې کړی نو زه به ډېر خوشحاله شوم دا خو عین هغه زما او دا کمال کړی و ښې نمرې مې ورته ورکړل. خیال چې راځي حفظ ثم العمل څلورمه مرتبه کې بیا عمل به ورباندې کوي. ګورې ما تاسو ته ویلي چې په علم عمل نه خدای دپاره د طالبانو مړۍ مه ضایع کوه. چیرې پنډیتوب وکړي هغه ورته ښه ده چې پنډیتوب وکړي بل لفظ به نه وایم چې بل کار وکړي او چې عمل نه یې کړي. زموږ ډېر طالبان جمع نه کوي. د څنګه تعلیم جمع نه کوي؟ د تهجد اهتمام به طالبان وکړي تهجد د لمانځه او جمع خو دا ډېره محاله ده چې طالب به جمع نه کوي او تکبیر ولا به ورنه تېري. مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه د علوم دیوبند جلسې ته راغی د دستاربندي جلسې ته راغی د علوم دیوبند او داسې وکړه رنګې لغونې زیړو د لمانځه نه بعد طبیعت خراب و مریدانو شاګردانو ته ویل حضرت ولې طبیعت خراب ده وی 40 کاله ما نه تکبیر ولا نه و تېر سوی او دا اول وار چې ما نه تکبیر جمع نه ده ځینې تېره تکبیر اولا طالبان د تکبیر اولا د جمع اهتمام نه کوي په شي ځینې قضا کوي په کوټه کې ګپ لګوي. ګورې طالبانو لمونځ چې دا امام العبادات لمونځ چې دا قبله د دین ده لمونځ قلب دین د دین زړه ده. طالبانو که ښه علم غواړئ د لمانځه اهتمام کوي تکبیر اولا سره مونږ طالبان زه کله کله اوس خو ډېر نه راځم پخوا به چې کله رالم ماسپښین به مې درس ویلی اوس نه وایم نو د طالبان دلته په صفونو کې ناست دي جمع دي ټول خبرې کوي او په جومات کې خبرې کول ناروا دي حرام دي په دې خبرو کولو سره د انسان حسنات الله ضایع کوي. دا ټول طالبان دلته ناست دي. د امیان ګوره هغه ذکر کوي که تاسو ورته پام د 115 امیان چې راځي د هغو نه هم شرم ته کفر کابر خیزد کجا ماند مسلمانی ستل په جماعت ادب نه کوي جمع نه کوي جمع لمانځه ډېر خو ځان لمونځ هم قضا کوي که نه زه کله کله طالبان نه پوښتنه کوم ودرېږي جمع چا کړې ده بعدې خو مخلص دي ما ته ډېر ښه کار کوي ولا جمع رانه تېره سوله خو ومې که قسم ده ما ته ډېر عامیانو شکایت کوي ډېر عامیانو شکایت کوي دا چټي د ملایانو ته پګړۍ ورته وړي ما ولې دا تاریکو جماعت دي دا تاسو پګړۍ وته دا جمع ته نه راځي. طالبانو صاحبانو طالبي په دور کې لوی نه لوی شي عمل
عمل ډېر ضروري دی په علم باندې چې عمل نه وي ما درته ویلي چې د علم ستا د عمل دروازه ور ونه ټکوله نو علم دې هلکه وایه مقبول عند الله نه ده علم دې الله د رضا سره نه ګرځېږي هسې ولاړ سه د مور پلار خدمت کول د نور صحیح طالبان به راشي لمونځ به کوئ که به یې نه کوئ پیجامه کوشش وکړئ خپل منځ کې مذاکره یاره څومره ثواب لري د جمع لمونځ تکبیر الله سره که څوک د دې نه خبر شو چې تکبیر الله څومره د دنیا او ما فیها نه بهتر دنیا او ما فیها نه بهتر د قیامت په ورځ باندې چې دنیا او ما فیها یو طرف ته کې او د یو تکبیر الله ثواب بل طرف ته کې راو په درون شي کو دنیا او ما فیها دی الله په لار کې ولګي الله یې قبول کړي هم دومره ثواب الله نه درکړي چې یو لمونځ په تکبیر الله سره وکړي دا معمولی خبره نه نور د مانځه څونه فضایل دا یو بل مستقل لوی موضوع ده نو عمل بکو که به نه کوو ما وعده ده انشاءالله تاسو سره مې وعده ده الله سره مې وعده ده جل جلاله چې زه به په ټولو علم باندې انشاءالله عزیز الله یې توفیق کړي چې عمل کوو او ثم نشر چې زده کړل دا به نشر کوي ځکه اول د ځان اصلاح نه صالح جوړېدل دي بیا موږ مصلح یو خو صالح نه یو ځکه هم په هغه اصلاح کې مؤثر نشته والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات صالح جوړېدل وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مصلح جوړېدل ګوره مصلح وروسته ده بهر صورت تاسې مې ډېر وخت ونیو او خدای پاک ته ما ته هم د عمل کول توفیق راکړي او تاسې ته هم خدای پاک ته موږ تاسې ټول نه دین خدمت واخلي دین خدمت افضلترین د عباداتو ده نو که تاسې ستومانه سوي یې زه نه معافي غواړم بهر صورت الله هم خوشحاله کړه خدای پاک هم علم او عمل نصیب کړه مختصره دعا به وکړو صحیح ده طول شوق سره درود شریف وایي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه بیا درود شریف وایي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه يوزل بیا وایي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه يا الله جل سمويل سموار د عمل کول توفیق راکړي یا الله جل جلاله زموږ ایمان کامل کی یا الله ایمان او یقین دا کامل وګرځي استقامت یا الله په شریعت راکړي عافیت معاملو کې اخلاص قول کې عمل کې نیت کې اراده کې را نصیب کې یا الله جل جلاله ای لو یا خدایا ای لو یا رب تانه خوف تانه ویره تانه خشیت راکړي علم هغه حصول د اسباب د حصول خشیت کې د خدای مونږ علم هغه علم وګرځي چې خشیت کامله کې کامل خشیت کې یا الله جل جلاله ایلو یا خدایا تانه خوف تانه ویره تانه خشیت راکې تا محبت او عشق د رسول الله مبارک محبت او عشق راکې یا الله جل جلاله د عبادت توفیق راکې علوم د قران پاک علوم د نبوت را نصیب کې معرفت د قران پاک معرفت علوم حدیث د ټول علوم د شریعت هغه کې شرح الصدور زمونږ د طالبانو وکي یا الله جل سمره لګ علم ډېر علم د عمل کول توفیق راکې د عبادت توفیق راکې عبادت کوم خشوع خضوع تواضع انکساری پیدا کې خدای موږ سین منځونه والا جوړ کې صحیح عبادتونو عالم جوړ کې یا الله جل جلاله د ګناهونو مساتي یا الله ګناه نجاست ته گناہ ظلمت تا گناہ تا دشمنی دا گناہ دا رسول اللہ مبارک دشمنی دا یا اللہ ډیر لوی خطرناک خبره ده چې موږ په مدرسه کې ګناه کوو ګلشن محمدي کې ګناه کوو قرآن او سنت د شریعت طالبان یا الله موږ نه ګناه کیږي د نور خلکو په نسبت باندې زموږ ګناه به ډېر خطرناک کي حسنات الابرار سیئات المقربین یا الله موږ د ګناهونو محفوظ کا موږ عاجز یو نفس او شیطان ماحول او چاپیریال سره لګیدل طالبانو ته توفیق ورکړي چې د وختونو اهتمام وکړي د زیاد اوقاتونه وساتي یا الله جل جلاله موږ دوی ټول ته ادب را نصیب کړي تا ذات سره ادب قرآن پاک سره رسول الله مبارک سره علم د شریعت سره اساتذه سره ادب را نصیب کړي یا الله جل جلاله د سبقونو په دوران کې چې کوم اسباب د ښه علم دي د سبق د یادولو دي هغه توفیق راکړي چې موږ حاصل کړو او ازده کو عمل کې راوړو خدای پاک ته کرم او فضل موږ د مدرسه د علوم او تقوا چې نه وګرځي څومره اساتذه کې درس وایي د ټولو شرح لصدور د قلوب یا الله په افاده د درس باندې وکي څومره طالبان یا الله هلو یا خدای ته موږ زاري کو یا الله تصرف ورته کو زموږ څومره طالبان دي حافظان دي طالبان د کتابو دي یا الله ټول عالمان به عمل کې یا الله ټول حافظي قوي کې یا الله د اسباب او موانع
د علم نه اوساتې کاغه ظاهري اسباب او موانع د علم نه باطینی دي خدای ته محفوظ کړي او خدای موږ د ټول نه دین خدمت واخلي دین خدمت کوم واقعه ته میسر کړي اللهم يسر امورنا وحسن مرادنا بجاه نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم برحمتك يا رحمن